د خاطر شاعري. او بیا نو ګوره تاسو دومره بې خونده خلک یې د اپریدیان چې ستاسو نه په ټي بي باندې چې کوم دی خاطر مړ شو. او که نه ټي بي هم څه مرض وي او بیا چې لکه ستاسو نه په ټي بي ځواني مرګ شو. او ځواني مرګ شو. نو ډېر ګپونه مو لګول د ساره پورې چې کوم دی مونږ په دغه و ده او غني خان به پکې سندره شروع کړه. څه به یې کول خو لکه هغه ښه د زړه د اخلاص ځکه چې مونږ ټول کسان چې کوو نو هغه د یو خیال خلک د یو خیال خلک نو ښه د زړه د اخلاص چې کوم دی که نه. تاسو خیبر افریدي سره هم ډېره مینه کړې تاسو وایو چې زه کله خیبر ته ورشم نو وژاړم هلته هغه یو زوی واده له زه تلم ما په هغه نظم هم لیکلی و ورور زما یاره زما یا خیبره چېرته یې زه خو ستا سایل یم ستا کلي ته راغلی یم. نو هغه به ما ته کله کله ګپ لګو وی چې که زما اوس وشو که نه داسې یو نیت لرمه نو زه به ستا سره پروګرام کوم او زه به تا د ګلونو سره تلم. نو ما به هغه ته وی چې یاره زه به داسې یو پروګرام کوم چې تا به د ګلونو سره تلم. د خپل نوم سوچ د ده ولا په دې خواړو مونږ سوچ نه دی کړی نوم خو بل څه دی خو خیبر افریدیان خو لکه د نوم سره هغه تخلص افریدی کوي لکه د بونیریانو که نه او دغلته دا تخلص چې کوم هغه بنیادي طور د هغه خیبر دی. لکه اوس د خاطر چې کوم دی نو د هغه مصري خان نوم دی خو ما د ده دا نوم هم نه دی زده کړی چې د ده څه نوم و. رښتین زاده و. نو هغه خو مونږ تلي وو هغې کې مشاعره وه ډېره لویه مشاعره ډېر خلک راغلي وو او د خیبر خو زما سره کوټه ته تللی وو مونږ یو 10 ورځې هلته ایسار نو ډېر نږدې نه ما بیا مطالعه که هغه سړی ډېر عالم سړی هم و خیبر او ډېر زیات پوهېدونکی سړی و. نو هغه مونږ په دې شرط زه تللی وم چې بهی زه به په دغه کې ګرځم په بلوچستان کې هغې وی چې ګاډی به درکړو ګرځئ. هغه بیا دونه دا سټوډنټان خبر شو شاعران خبر شو جنن اوس دلته پروګرام اوس دغلته پروګرام اوس هغلته پروګرام اوس هغلته پروګرام مونږ خدای شته چې هغه پروګرامونو نه تنګ هم ډېر شو او اخري پروګرام مونږ په دغه کې کوو مقدس خان معصوم زمونږ یو مشر شاعر دی د هغه په ځای کې خو خیبر ما ته غلې غوندې ووې چې پلاني ما ته خو د شاعره زړه بد که ما ورته وی دغسې ما ته هم بد که خو بس نن شپه ده نن به خیر شي که نه نن به ووایو. وجه دا وه چې هغې شاعرانو خو به یو کلام ووی بیا به یو شعر دغه وی خیبر به وی بل به ما وی داسې یو طریقه غوندې غزل به یو هغه وی یو به ما وی یو به هغه وی او هغې به خامخا مطالبه کوله چې بس تاسو به وایه. نو هغه بیا راته خلکو وایي چې یو شی تاسو نه دی خوړلی او هغې ته سجي کباب وایي. مونږ وی وروره بس د کبابو به باب نه مو ساتی نه شو هېڅ شی نه شو خوړی بس بس نور به بس د دې پروګرام نه پس به هېڅ پروګرام نه وي او مونږ یې هوټل کې دیره وو نو بس داسې 2 کمرې وې مخامخ او غرونه هم یو بل ته مخامخ وو نو زمونږ دیره وه ماښام به د شاعران راله سټوډنټان به راله ګپې شپې تاسو په دغه پښتو شاعرانو کې لکه د چا نه متاثره یئ لکه موږ څخه د میرزا خان انصاري نه په دې مقصوده کې شوي داسې خبره ده چې لکه ما خو لکه دا میرزا خان انصاري ډېر وروسته وکتو خو دا چونکې زمونږ د خوشحال بابا نه هم ډېر مخکې د 100 کاله فاصله ده په منځ کې که نه او دې ما وروسته وکتو دی ډېر ښه شاعر دی او زما خپله دا خیال پیدا شو چې که میرزا خان انصاري نه وی یا د دغه ډلې دا نور شاعران نو نه به خوشحالو نه به دغه ځکه چې هغې هغه هر څه را پیدا کړي هغې په پښتو کې ځکه چې خوشحال وایي د میرزا دیوان مې ومنډه په ګوري کې څنګه داسې شعر ویلی او نه دا خو یې لکه
دا هغه دور به دا یو خبره وه تعالي به یې کوله نو د چا نوم به یې مغسته اوسه خدا ده چې دا هم هغه ویلي دي چې مرزا په دغه کې لیکل که ویل کړي دي تللي دا اقرار هم کړی دی که نو دا ده چې لکه که دغه شیونه نه وې که نه نو خوشحال به دغسې شاعر نه و رحمان به نه و حمید به نه و خبره دا ده چې په کلاسیک کې خو دغه ټول ښه شاعران دي ځکه چې د هغې خپل کردار دی رول یې دی هغه ډېر په ښه طریقه کړی دی بیا د کلاسیک نه را دې خوا چې کم دی زمونږ د شعر انداز بدلیږي 300 کاله فاصله په منځ کې ده د شعر انداز بدلیږي او ډېر ښه بدل شوی دی ډېر ښه کسان پکې پیدا شو په نوي دور کې اجمل خټک و چې هغه نظمونه یو څو لیکل هغه ډېر زیات فعال و هغه سړی هم فعال و او هغه نظمونو کې ډېر زیات فني او د خوبۍ نه ډک شعرونه د معنی نه ډک شعرونه د ژبې سره د قام سره د ولس سره د وابستګي پکې ډېره زیاته نو رښتیا خبره دا ده چې د دغه دور په شاعرانو کې د ټولو نه زیات متاثر شوی زه بیا د دغه نه یم دا اجمل صاحب او دا په دغه کلاسیک کې زیات تر د دغه نه اول متاثر شوی یم د خوشحال نه او په دې کې د دې نه خو دا ده چې لکه په سړي کې خپل یو رنګین و هغه ورو راښکاره کېږي نو هغه بیا په نورو خلکو ورخورېږي او نورو خلکو ته خورېږي نو شو په دغه شاعرانو کې چې دا ډېر لوی شاعران په هغې کې زما غوندې د یو وړوکي سړي ځان له مقام پیدا کول دا ډېر ګران کار و پښتنو کې د سایل نه خوشحال نه جوړېږي خو هغه ما په دې خیال ویلی دي چې هغه مالدار خلک هم لکه غنیم ته نه جوړېږي ځکه چې هغه د باچا خان زوی دی زما پلار خو نه باچا خان دی نه غني خان دی نه بل څه دی زما په کور کړو شاعر هو نه دا ما تا ته وی چې په دې دورو لویو خلکو کې ځان له مقام جوړول دا اسانه خبره نه وه دا چې په شعر کې زور نه توان پکې نه کنه بیا د اولې ورځې نه د دې وخته پورې چې کم دی نو هغه ما هغه شی برقرار هم ساتلی دی دا ډېره ګرانه خبره ده بلا خلک مو پکې سندرغاړي زاړه کړو شاعران هم پکې زاړه شو کلام خو ډېر زیات زار عالم وی لري او بیا هغه نه پس نیم شروع دی او دغه سردار علیم ویلې دی هر چا ویلې دی هارون خو لکه دغه ګلزار او هارون خو لکه مونږ سندرغاړي کړي دي که نه زمونږ شاعر یې او خدا ده چې لکه دا سندرغاړي داسې وي چې لکه بس ځینې کیسو کې ګیر شي ځینې څه شي نو بس چې زه باران د کاڼو هم وجلې نه وم چې مړ شوم نو د چا د ګلغزار ډېر معروف شعر دی او نو خو تاسو نظم طرف ته سندرې غاړې ته ډېر زور ورکړی دی که نه غزل هم ما ټول لیکلی دي جي او دا زما په خیال چې ډېرو خلکو چې په ما باندې څه لیکل کړي دي نو هغوی دا اقرار هم کړی دی چې دی هر څه لیکلی شي ما سندره هم وی چې دا سندرې خو به زمونږ په دې کتابونو کې راتلې دا عوامي شاعران به چې دا تاسو ته عوامي وایه دا اصلي شاعرانو دا ولسي دوی به سندره نه لیکله په دغه کې دوی به ورته یا لوبه لیکله یا نیمکۍ به یې ورته لیکله یا به یې بګتی ورته وی دا سندره ما وی چېرې سندره لیکل پکار دي یا نیمکۍ او بګتی داسې خوښې شی که نه داسې نومونه ورله خلکو ایښي وو بنیادي طور دا سندره ده خو ما وی چې په سندره کې به شاعري کېږي نو ما لومبۍ سندره دا ولیکله چې دا چې پکې ګل شي ستا د غونډې زه نشنه خالونه نو دې سره بیا دا سندره دومره مشهوره شوه چې دغه شوه دا نور خلکو هم سندرې شروع کړې او اوس نیمکۍ بګتی نه لیکي ټولو ته سندره لیکي او چې اوس آسان شه که نه کار ورته آسان شه نو سندره لیکي ستاسو خو نظم هم ډېر معروف دی لکه او غزل هم
لکه سړی داسې نظمونه ما ښه ډېر لیکلي آزاد دي نظمونه هم تاسو لیکلي دي آزاد مې آزاد تاسو د یو انګریز نظم ترجمه کړی را چې امن لوبه تاسو نظم لیکلی دی هغه خو جرمنی و هغه یو وړوکی نظم و په دې رساله کې ما چاپ کړی و نو هغه دا و چې دغه چې کوم دی واړه لوبې کوي نو هغې د جنگ لوبې کوي یو مشر سړی دی هغه ورته وایي چې بچې د امن لوبې کوئ نو هغې کې یو ماشوم دی هغه چې واپس راشي نو تپوس دی کوي چېره دوره اوږد او دوره پلن سړی یې مشر یې که نه موږ په دې پوهه که موږ خو د جنگ لوبې زده کړي دي ته موږ په دې پوهه که چې د امن لوبه څنګه کېږي دا ډېره زبردسته خبره نو ما او که نه زه خو والا دغه ته تللی یم په دې اخري ورځو کې افغانستان ته تللی یم دوبۍ ته تللی یم دوبۍ ته 2 ځله تللی یم قطر ته تللی یم او دا پروس کال یا داسې 1.5 کال شو دغه ته تللی وم لندن ته تللی وم هغلته پروګرامونه وو هغلته یو پروګرام له زه تلم هغې بیا ګڼ کړه شپږ اتې ته جوړ دا راته ووایه چې ستاسو زامن څو دي زما زامن 3 دي نوکران دي سبق وایي بس واړه روزګارونه دي کوي ټول سبقونه یې او سبقونه یې او تاسو څومره پورې سبق ما خو 4مه پورې ویلی او 4م نه پس هم دا دوره سټډي کړې ده او دا دوره خپل فن هم یو کمال ته رسولی زما د تجربې مطابق لکه زه خپل ځاني دغې فن سره تعلق ساتم نو ما چې څومره لکه اشعار د شاعرانو کتلي شاعران خو دنیا شوي دي خو لکه اوسني دور کې اندیشو یا ستاسو د وخت که نه لکه مشر به یا ګران و هغه ستاسو د پوړی شاعر وخت نو هغه سبک کې تاسو نه جاري مونږ د ګران او د اندیش خبره دې وکړه زما په خیال په دې دور کې بیا وروستو دی خټک صاحب دي نه او د حمزه صاحب دي نه وروستو په دې دور کې بیا د ټولو نه ښه شاعران ګران او اندیش او خاطر د دې په نوم باندې ما یو د 2م کتاب تړون هم کړی د لمبو په سوري د کتاب ټیک شو او دی بیا مطلب دا دی چې غزل یو نوي انداز ته راوړی دی او دا دواړه کسان زمانه په عمر لږ مشران او اندیش په لږ ډېر مشهور و اندیش لږ ډېر مشهور و ګران دونه نه و مشهور خو همزولی و ستاسو څه کال دوه فرق و ما ته پته لګي اندازه ما ته هم لګي ستاسو همزولی و خو د هغې د غزل شاعري وه نو غزل په دې زمانه کې لیکل ډېر ګران کار دی مونږ خو هر څه ته غزل وو دا خلک ټول هر څه ته غزل وایي سندرې ته غزل وایي تپهیزې ته غزل وایي حالانکه غزل به بدې شي په دې ریډیو کې به خطونه خلکو لیږل اوس قصې ته هم غزل وایي شوګیرې د خپل زنګون د پاسه خوند کا خو د خوب دپاره ستا زنګون په کار دی دا د حمزه وایي نو د غزل ځان له شعرونه یي ډېر ګران کار دی غزل ډېر ګران شي حالانکه زه ناست وم په پروګرام کې چې ګران غزل ته ودرېد نو ساحل صاحب ودرېده ما ورته کتل هارون باچا را سره ناست و نو چې ما وکتل نو ما وګوره دا نور خلک ناست و خو ساحل صاحب ورته ودرېد نو چې هغه غزل بس کړي نو هغه بیا هلک کېناست دا صحیح ده ما د هغې خلکو ډېر زیات دغه خاطر کړی دی او ډېر درانه مې وړي دي زرو قدر باندې زرګر ما یو مشاعره وه داسې هغه وي چې یاره مونږ لکه غزل چاربیته لیکل وي اسان دي نو د نورالدین اخوند د چاربیت یو سر و نو ما ووې کاپي یې ډېره ګرانه وه زمونږ په صوابی کې زه هم هغه میټینګ ته تللی وم ناست وم دا ما ورته یې چاربیت اسانه وي نو هغې وي او نو ما یې ستا په اننګو باندې پرتې د ګبین سپرغې دي او سترګې دې مچوغنې دي ویشتل کوي
ګرانه کاپي وه. نو هغه وی چې یاره دا خو ډېر ګران کار دی. اوس لکه ساحل صاحب هم په ګرانه کاپي ژوند نور شه که نور ژوند نشته د ژوند په فلسفو کې ډېر ښه دي. ژوند نور شه که نور ژوند نشته د ژوند په فلسفو کې اوس ښکاري نظریې لکه ډوله پکې جاو کې ډېر ښه ډېر ښه. اوس ښکاري نظریې لکه ډوله پکې جاو کې سزا ده د ژوندونکو پیر زویه نستا د مینې سزا ده د ژوندونکو پیر زویه نستا د مینې ګل کېږم او رژېږم خو ولاړ یم په لمبو کې ګل کېږم که رژېږم خو ولاړ یم په لمبو کې ګل کېږم او رژېږم خو ولاړ یم په لمبو کې ستا سترګې مې کدي دي او ستا سرې شونډې کاسې دي ډېر ښه صاحبه. ستا سترګې مې کدي دي او ستا سرې شونډې کاسې دي زه خپلې اوښکې څکم د خپلو سترګو په کاسو کې زه خپلې اوښکې څکم د خپلو سترګو په کاسو کې زه خپلې اوښکې څکم د خپلو سترګو په کاسو کې زه ستا د غم مرمه خو تا ونه پېژندمه زه ستا د غم مرمه خو تا ونه پېژندمه یا زه نه وې یا ته نه وې پیدا په پښتنو کې یا زه نه وې یا ته نه وې پیدا په پښتنو کې یا زه نه وې یا ته نه وې پیدا په پښتنو کې دنیا بدل شوې که زما نظر بدل شو ډېر ښه. دنیا بدل شوې که زما نظر بدل شو لوی لوی خلک واړه ښکاري په لویو استانو کې لوی لوی خلک واړه ښکاري په لویو استانو کې لوی لوی خلک واړه ښکاري په لویو استانو کې مونږ یو بل ته د دې غم هم نه ګورو شرمېږو مونږ یو بل ته د دې غم هم نه ګورو شرمېږو زمونږ غریبي مینې لکه خپې په کڼاوو کې زمونږ غریبي مینې لکه خپې په کڼاوو کې زمونږ غریبي مینې لکه خپې په کڼاوو کې زمونږ جذبو زمونږ کنارې ورانې کړې پخپله زمونږ جذبو زمونږ کنارې ورانې کړې پخپله سندرو نه خو
سیندونه خو غورځنګ کوي په خپلو کنارو کې سیندونه خو غورځنګ کوي په خپلو کنارو کې سیندونه خو غورځنګ کوي په خپلو کنارو کې بے وخته سپلنې بے وخته سیلې باد کړم وجود مې پاتې نشو بے وخته سیلې باد کړم وجود مې پاتې نشو موجود خوم که هر سوم بسر کې په ایرو کې موجود خوم که هر سوم بسر کې په ایرو کې موجود خوم که هر سوم بسر کې په ایرو کې ما څه غوښتل ما خلک پویو د درد په ژبه ما څه غوښتل ما خلک پویو د درد په ژبه زه څه خو بنجارې ومه په دې خړو کوڅو کې زه څه خو بنجارې ومه په دې خړو کوڅو کې زه څه خو بنجارې ومه په دې خړو کوڅو کې موږ څه یو موږ څوک یو موږ څنګه یو سایلا موږ څه یو موږ څوک یو موږ څنګه یو سایلا موږ تل یو موږ تل یو بل لیدلې موږ تل یو بل لیدلې په ژړا کې په سلګو کې موږ تل یو بل لیدلې په ژړا کې په سلګو کې موږ تل یو بل لیدلې په ژړا کې په سلګو کې ډېره مننه چرته که سا د محبت په لیوانو کې راشي جانان دې هم د تندرونو په جامو کې راشي او درته په څه بانه د زړه د وینو دارې وکم چې د سرخي په ماړغیجن و ننګو کې راشي ساحل صاحب ډېره مزینات غزل او تاسو موږ سره شریک کړو او مینوالو موږ راغلي یو دا موږ سره زموږ ملګری ډاکټر اسفندیار دی دا عبید اسلام دی دا زموږ ملګری افسر علي دی منغم دی او صدام حسین دی موږ د ساحل صاحب په دوکان کې ناست یو درګاه کې او دا زموږ ارمان و چې په ژوند کې یو محفل دغه ساحل صاحب سره وکړو او هغه خدای پاک هغه موږ دغه امید وریجو او اوس چې کوم دی د مینهوالو نه اجازت غواړو والسلام